څه مې ترې هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي. څه مې ترې هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي. خپل ارمانونه مې اوس نه څېړي سم کړي مې دي. څه مې ترې هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي. خپل ارمانونه مې اوس نه څېړي سم کړي مې دي. زه ستا د خولې جوټو به داسې سنبال ساتمه. زه ستا د خولې جوټو به داسې سنبال ساتمه. کور کې دا وایم چې دا ونڅکئ دم کړي مې دي. اوس هغه خلک د جانان وردونه کوي. اوس هغه خلک د جانان وردونه کوي. زړونه یې کاڼي وو زه خان یم نرم کړي مې دي. د دوی شعرونو خالق ښاغلی خان عمرزی صاحب را سره دی. نن په چارساده کې د خان عمرزی په کلي کې پاتې شوي یو. د دوی سره یو څو خبرې موږ کوو. د دوی نه بیا موږ خپل غزل واورو. ښاغلی خان عمرزی صاحب په خپل پروګرام د غزل په محفل کې درته هرکلی وایم. ستړی مه شئ، پخیر راغلی. ډېره مننه، الله خوشحاله کړه، قدرمن شئ، الله مې عزت کړه. عمرزی صاحب اول سوال به دغه وکړو چې خان عمرزی څوک دی، چېرته پاتې کېږي؟ خان عمرزی د چارسدې اشنغر سره زما تعلق دی او خان عمرزی زما قلمي نوم دی او په خپل کلي عمرزو کې مېشته یم او تر 10 جماعته پورې ما تعلیم کړی دی. ډېر او د پلار نوم مې نصر الله خان دی، د پیشې نه پینټر یم. ډېر ښه، ډېره مهرباني. خان عمرزی صاحب که دا راته ووایي چې څومره شعرونه کړې ده، کتاب مو چپ شوی دی یا نه دی چپ شوی؟ شاعري خو د 2007 نه زه شاعري ما شروع کړې په 2007 کې او تر دې دمه خو تعداد راته نه معلوم چې ما څومره کلامونه لیکلي دي، خو د غزلو یو کتاب مې چاپ دی د ته په نوم باندې. ډېر ښه، ډېره ښه. ښاغلی خان عمرزی صاحب تر اوسه مو شعرونه کوم سندرغاړو ویلي دي؟ سندرغاړو خو زمونږ او نامي ګرامي کرن خان زما لومبی غزل، زما د ژوند لومبی، زما د شاعرۍ لومبی غزل کرن خان ویلی دی. داسې بیا اسفندیار مومند دی، فضل وهاب درد دی، اصغر خان دی، خیالګل نسیم دی او داسې زمونږ لوکل ملګري دي، لوکل چې کوم سندرغاړي دي نو هغوی په خپلو محفلونو کې هم زما کلامونه ویلي دي. ډېر ښه. ښاغلی خان عمرزی صاحب آخري سوال به زموږ دغه وي چې تاسو په کوم صنف باندې ډېر کار کړی دی؟ صنف خو ما په غزل زیات کار کړی دی او نوره تبازمایي ما په نظم، هایکو، سندره، ټپې، ټپیزې، کاکړۍ وغیره داسې ډېرو د اصنافو باندې ما خپله تبازمایي کړې ده. ډېر ښه. ښاغلی خان عمرزی صاحب نور خبرې ډېرې نه اوږدې کوو چې بیا لیدونکي په تنګ نه شي. راځو د غزلونو برخې ته. لومړی قدم کې به کوم غزل راته وړاندې کوئ؟ غزل څه شعرونه را یادېږي چې ارشاد دي او دې استاد اقبال سمیر، حاجي اسد خان، خالد ساروان کمانډو، حبیب الله او دل آغا عبدالنور دې ته ډالۍ دي چې مینه یم د مینې تاج محل هم زه یم. مینه یم د مینې تاج محل هم زه یم، خو یو وحشي یمه وحشت یمه ځنګل هم زه یم. ډېره مننه. ځان مې په دغه وجه خوښ دی چې په تا مین دی. ځان مې په دغه وجه خوښ دی چې په تا مین دی، ګنې که وګورې د خپل ځان نه په ځغل هم زه یم. او دغه چې یو په ژوند مین دی بل په تا مین دی، دغه چې یو په ژوند مین دی بل په تا مین دی، دغه یو زه یم جانان او دا بل هم زه یم. ډېر ښکلی شعر ده. دغه چې یو په ژوند مین دی بل په تا مین دی، دغه یو زه یم جانان او دا بل هم زه یم. او جی ارشاد. د مقطع شعر را یادېږي چې
جانانه دوی هم په شعرونو کې تا ماله غواړي جانانه دوی هم په شعرونو کې تا ماله غواړي خان عمر زه یم عباسین یم اجمل هم زه ډېر الله ډېر زبردست ډېر ښایسته غزل و مخکې به څه اورو غزل شریکومه چې قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي موږ تش په دیدنونو باندې ورکړه زندګي او هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج ادم ته چې څه وخت ور په سر کړه زندګي ډېره دا شعر بیا ورځي صاحب هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج ادم ته چې څه وخت ور په سر کړه زندګي او اوس سوچ د چا وړوکی شو او لوی شو د چا سوچ اوس سوچ د چا وړوکی شو لوی شو د چا سوچ تا وغوښته او موږ درله درکړه زندګي ډېر الله یار ډېر الله بیا صاحب ښه شعر دی ډېره مننه او دا نه ده تش د مونځ او د اودس پورې محدود دا نه ده تش د مونځ او د اودس پورې محدود نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي دا نه ده تش د مونځ او د اودس پورې محدود نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي او لا خو د دیدن د بیهوشۍ حالت کې مونږ لا خو د دیدن د بیهوشۍ حالت کې مونږ دا چا په هوش کړو چا په مونږ خبر کړه زندګي ډېر ښکلی شعر ده ډېره مننه مفتي شعر دی چې خان څوک دی د کابل او ننګرهار نه امید خان څوک دی د کابل او ننګرهار نه امید او چاله لنډه تنګه پېښور کړه زندګي ډېر الله خان عمرزی صاحب خان عمرزی صاحب تاسو د سوشل میډیا له لارې زموږ ګران افغانستان کې زموږ په علاقه کې په خوست کې ستاسو د شعر سره ډېر مینوال تاسو لرئ تاسو په خلکو کې محبت لرئ په اخرو کې یو دوه غزلې د ټولو د خوستوالو لپاره راتړلی که هغه دپاره چې د ستاسو د شعر سره مینه لري ستاسو سره علاقه ساتي ټولو هغه ملګرو ته دغه شعرونه ډالۍ دي چې لنډ بهر باندې دي چې او کنه خکېږم نه شکر دې سکېږم نه او کنه خکېږم نه شکر دې سکېږم نه او سوچ وکړه ځان ته دې زړه کېږم نه سوچ وکړه ووایه ځان ته دې زړه کېږم نه او زه خو په سوره کې ځم زه خو واده کېږم نه دا شعر عمرزی صاحب بیا ډېره مننه زه خو په سوره کې ځم زه خو واده کېږم نه او دا خو دې هر څه کېږم دا خو دې هر څه کېږم دا چې دې څه کېږم نه دا خو دې هر څه کېږم دا چې دې څه کېږم ډېر الله یار او خیر دې ته مې وکړه ګل خو یم که کېږم نه ګل خو یم که کېږم نه او خان هسې شرطونه دي زه خو د کېږم ډېر زبردست ډېره مننه ښاغلی خان عمرزی صاحب چې زموږ سره یو څو لحظې پاتې شوئ موږ په شعرونو باندې ونازولو دا د موږ لپاره ډېر باعث د افتخار دی چې د سرکانته اشخاص او ځوانان موږ لرو په ټولنه کې چې د په شعر کې داسې پیغام دی چې هغه زموږ وطنوال د دې نه یو څه حاصلولی شي یو څه خوند حاصلولی شي د لاود مور په وختونو کې هم ستاسو په دربار کې دعاګانې ستاسو لپاره کوو نو په اخر کې د خان عمرزي صاحب په دې شعرونو باندې درنه اجازه اخلو ستا نوم مې هېڅ د هېڅ خولې نه راځي ته هم راشه ستا نوم مې هېڅ د هېڅ خولې نه راځي ته هم راشه یاد دې اکثر دلته کې شپې نه راځي ته هم راشه کیدای شي در مې کې اشنا الله ته څه ګرانه ده کیدای شي در مې کې اشنا الله ته څه ګرانه ده چې دومره خلک مې رښتې نه راځي ته هم راشه او خوشحالۍ ولې زموږ کور پلو د خیال نه راځي خوشحالۍ ولې زموږ کور پلو د خیال نه راځي چې هر یو غم دلته د مې نه راځي ته هم راشه او
د اخري شعر کخان کخان ځان لبه زه د چا پروا نه لرم کخان ځان لبه زه د چا پروا نه لرم بلا مې زما کوڅې له راځي ته هم راشي ډېره مننه السلام علیکم